دوستانو په دې ویډیو کې زه تاسو ته ښایم چې څنګه تاسو د یاهو میل اکاؤنټ جوړولی شئ. راغه شئ ګوګل کروم ته، سرچ کې به ولیکئ یاهو ډاټ کام. چې سرچ یې کړو دغه ګول دی ګوټ کې چې کوم دغه دی دغه به کلیک کړئ. دا چې کلیک کړو دلته به سائن کلیک کړئ، ښکته به راشئ سائن اپ. دلته به فرسٹ نیم ورکړئ، دلته به سیکنډ نیم ورکړئ، دلته به خپل یوزر نیم چې کوم تاسو خوښوئ هغه به کلیک کړئ. چې کلیکم کو ښکته به پاسورډ ورکړئ. دا به خپل ملک لیکي، انسی به ورسره ولیکئ پاسورډ کې. هلته به نمبر ورکړئ، دلته به خپل میاشت ولیکئ، دلته به تاریخ، دلته به کال ولیکئ، دلته به میل کلیک کړئ، کنټینیو به کلیک ټیکسټ می اکاؤنٹ کی دا به کلیک کړئ. نو ستاسو ته به دې نمبر باندې یو میسج درشي، دا وګور لکه داسې میسج رالی. دا کوډ به دولتا ورکو چې رجسٹر شي، کنفرم شي، وریفای شو د یاهو اکاؤنٹ. ویریفائی بے کلک ہو، کنگریجولیشن زموگا اکاؤنٹ اس جو شو یاہو مل کے. لیٹس گیٹ کلک یاہو ڈاٹ کام ورکو. ہاں وګورئ زموږ اکاؤنٹ دغه شو، ان باکس منیجر اکاؤنٹس چې کلیک کو ایڈ اکاؤنٹ به کلیک کو. دلته به خپل اکاؤنٹ ورکو، دا اوسې چیک کو اوسې نیکسٹ به کلیک کو. دلته به خپل پاسورډ ورکو، هغه وګوره کنیکټ شو زموږ.